لس کاله پس به آینده نسل تاسو ګورئ الکان به ډمان وي او جنکای به ډمي او د ټي د برکته به زمون خزي ډمي وي او زمون زامن به ډمان دروغ وای زمون خزي به ډمي وي او ګورئ د ټي وي په پرده د ډمي چې کم فیشن دا خزي وګوري سبا له هغه فیشن جوړ کړی او پکې سخانه کې روان د ټي وي په پرده د ډم چې کم فیشن الکانو ګوري سبا هغه فیشن الکانو جوړ کړی او پکې سخانه او کابل کې ګرځي آئنده نسل با ډمان وی ډمان 18 کروڑ روپے د ټي وي د سټیشن افتتاح شوی و په صدر کې صدر صاحب افتتاح تراغله مونږ پکې قران ویل مونږ پکې قران ویل مونږ قران جشن خیبر کې وایي دوی په نامه څه کیږي دا د وجه تیمیا نور جمال ګدړ شجړ سب حلال دیو ملازو نور جمال نامه وا چرته ګدړ وشته الکان ورتل دا ګدړ خو حرام دی ورسو کوئی چارون دی ته ملازو حلال لار ول میاں جی ګدړ حلال کې مردار ول مردار کون کہندے کہ ګدړ حلال وی جی نور جمال کہندے کہ ګدړ حلال وی پھر ٹھہرو جب نور جمال نے کیا کہ میں کتاب ویکھاں کتاب راغستے دے وی سنو میاں جتھے میاں نور جمال ګدړ شجړ سب حلال زمری اورزه ګدړ او میلو رو غخته چراشی رور ولی جوړو میټینګ ده اغي چرال زمری ورته وی چې خبره دادا چې خکار بکاو دین پس خو په اتفاق خکار بکاو خو په اتفاق وکاو ګدړو میلوی چې بادشاہ د زنګل چې مونږ سره اتفاق کوي مونږ نور د خدای څخه غواړو صاحب بل وځي چې غرته تلی دي یو خروالے ده یو وسای والدا یو خرگوش وال چې ښکار راوړو زمری ورته وي چې زه خو بادشاہم د زنګل مشرم او میلو ته تقسیم کا هغه ورته الامر اوضح خبر اخلاص خبر صفا ده دا خرستا شو تم غټي دا خرم غټ دا ستا او دا وسای زما عمر ده نو دا زما شو او دا ګیدړم وړو کې ده او دا خرګوشم وړو کې ده نو دا د شو زمری چې یو سپېړه ورکه میلونه بوټي سترګي اخو پرې ده چې د ځان په ویر اخته ده د ګیدړ ته ته تقسیم وکا زرکو هغه چې خبر اخلاص ده دا خرب اوسو خوري دا اوسه به غرمېلا خوري او دا خرگوش په دې د مازیګر چای زمری ورته شاباس داغه سي تقسیم خلق کړي او په ایمان وای چې دا تقسیم دې زده کړه کم ځای هغه ویجی استاد مې پکې نشته دا تقسیم مې د میلو د سترګو نزدک ا میلو د خدای به وقوفو د ځاني سای پکې ویلا سترګې وته اوس کما ویلې چې یو پاوتی کبه پکې زمو خرم زما د سرم خطر وا او ما وی چې راشه د ارڅ د تک بابا چې د چا مرکز د چای صوبه د چای الته تکم کو جای چې ته چې د چوار د چواریانو مشری بزوال بیا زما متعلق یو خبره مشهوره ده د خره متعلق مشهوره شوی ده داغه جواب ما اڅ شو زیړ والا مولا اواده جی اواده زه سره یو کیسټ ده هغه واوري ما په کیسټ کې دا ویلي چې مولانا فضل الرحمن چې د مفتی محمود مرحوم زوی دی د تخر ویل یا بنظیر تخرا ویل دا شرافت ده نه دا تهذیب ده نه ټیک شو دا انسانیت ده نه کدا ټکه ثابت شو چې ما کړی ګیره به کلام او فخره به سورېږم
نو د پخې ډمې بچیا نورې پراپیګنډې لګې دي چې تا ما پورې دا لکه وتړله نو ما ته چا وایي چې دا پخه ډمه څه ته وایي مال پخه ډمه د ایرمنډۍ ډمه د لاهور چا د وړوکوالي نه خرابوي دا هغه د پخې ډمې زوی نور څه په لاس نه درتله نو زما متعلق دې دا غلطه پراپیګنډه وکړه زه دومره کمینه او رزیل یم چې د داسې خلقو متعلق به زه دومره ناشایسته الفاظ وایم جګړې به کوم والله د مړی نه یې نیسم هر څه به کوم لیکن نازیبا الفاظ په جلسه کې ویل یا په تقریر کې ویل دا د انسانیت تقاضا نه ده پاتې شوه دا خبره چې مولیان ښځو پسې لاړ مولیان ښځو پسې لاړ دا چې څوک وایي هغې ته ووایه چې د صدر ایوب په وخت کې تاسو فاطمه جناح ښځه نه وه فاطمه جناح ښځه وه که نه د هغې اول سپورټ چا کړی نه یو منټ قربان شو کړی ټیک شو اول سپورټ یې چا کړی اوس دا تپوس ته وکړئ دویمه ده چې فضل الرحمن ښځې سره ملاقات کړی په دې ملک کې چې ته اوسېږي تاسو په ایمان وئ په دې بنو کې بازار کې 2 لکه ښځې نه ګرځي او زه د دوای په دکان ناست یم خو چې ګورم ښځه رانه نوځي چې ګورم ښځه رانه نوځي چې ګورم ښځه دا چل دی کړي او دا چل به کړي په لاهور کې مې یو خبره کړې وه مال والله د دې ملک علاج ووټ او جمهوریت نه دی د دې ملک علاج د ایران غوندې انقلاب دی 12.5 کروڑه پاکستان دی چې 2 کروڑه پاکستان دی چې 2 کروڑه مې حلال کړي نه نو دا 2.5 کروڑه د سړي زامن کیږي نه ته پوه شې په خبره 2 کروڑه به حلالو مولیان ښځو سره مرګري شو عزیزانو تاسو په ایمان ووایئ که جماعت اسلامي والا دا خبره کړي دینه دا تپوس وکړه چې ستاسو د مشر 2 غنټې په بند کمره کې بېنظیر سره ملاقات کړی که نه کړی دی که نه وکیله 2 غنټې فضل الرحمن خو داسې ملاقات کولو چې کیمرامینان هم ورته ولاړو ده په بند کمرې کې ورسره 2 غنټې ملاقات کړی که نه دی خو وګورئ که تار سکې خیر دی که تار سکې خیر دی نو زما ستا دا سنبی د ګډې د فلم پروت دی او زما د چیلۍ د هر وخت کاري لږ شرم وکئ او په دې ګریوان کې وګورئ بله ده چې ما پرون تا سره هم د ملګرتیا تاسو ته ما ته مخامخ 3 شپې د چا په کور کې دا باز شوی او خبره چا نه منله چا سره چې 2 ټانګې خلک نه وي هغه ما سره په کوټه سیسټم باندې 2 ټانګې اصغر خان غوندې سړی هم کیني کوټه سیسټم باندې باز کوي 2 ټانګې خلک ورسره دي خبره خو تاسو نه منله نو عزیزانو که ته مانا 20 کاله مخکې ښځې سره ملګری وی خیر دی که ته نن هم ښځې ته مور وی خیر دی او که ما ورته ښځې ته خور ویلې نو زه کافر شوم دې خو وګورئ اگر چې زه د ښځو مزه ګوره سخت خلاف اول به دا بېنظیره مړه کوم یا دی په کور کې کښېنم سخت خلاف خو دا جواب ستاسو د دې پراپیګنډې کوم چې ته که یو ښځه بربنډه ګرځي او هغې ته مور وی نو خیر دی او که انما المؤمنون اخوتون باندې ما عمل وکړو نو زه پې کافر شم دې خو وګوره د ملا د ښځې لوی ملګری خو ملا دی را پیدا نه چې ملا ورته په غوږ کې بانګ وایي ملا چې تا ته نه ویلي چې قبوله کړې دې ده ملا صاحب که نه ته دې ښځې ته نږدې کېدی شي وایي لکه چې ملا نه یې ویلی ورنږدې به شي بیا دغه ملا دی چې حلالۍ یې درته ملا په غوږ کې بانګ ورته ملا وایي جنازه یې درته ملا کوي
200 قسمه طلاقونه دي داغه علاج درته مولا خي چې غلط شي خطا شوي د خلینو دي سوته اصلي دوست خود مولا دې د خزه ته خو آرام توپ د پاره مرګره هې دې غیرت راشه پرونو ګورئ د هندوستان یو ډم راغلی دی دلیپ کمار نامه یې د وزیر اعظم او د گورنر په جګړه ده یو وایي زه په ځان سوروم بل وایي زه سوروم یو وایي زه سوروم بل وایي زه سوروم بې حیا قومه بې غیرتو زه خدای دې ستاسو بیړه غرقه کي چې تاسو د پاره څوک الیکشنې کوي تاسو د پاره څوک حکومت دې خلقو له جلسې کې دې خلقو دا خو د ګډې رونه دي خو چې څوک ورته شین بوټي وخی هغې پسې بین بین نارې و دې که نه دې قوم ته دم راغلی دی په سرکاري اعزاز یې ګرځۍ لګیا دی نن د ضیاءالحق روټۍ ده په پنډۍ کې هغه ډم ته او د ټول پاکستان ډمې او ډمانې ورته راغوښتي نن یې روټۍ ده بله شپه په ګورنمنټ هاوس کې روټۍ وه د دلیپ کمار نو سړو کې ناست دی او څومره معززین چې تللي دي نو هغې ښځې ځان سره بوتلي دي ځکه نن سبا خو لوی معززتوب دا دی چې ښځه به ځان سره بوځې ته به رستی او ښځه به دې مخکې تا نه به دې ښځه مخکې ستا دوست ته لاس ورکړي دا زموږ د زمانې معززین دي نو تقاضا وکړه ښځو چې دا دلیپ کمار لږ دننه راولېږئ چې مونږ هم غاړې باسو ما په پېښور کې ویلي چې واورئ که د چا فوټو مې دلیپ کمار سره ولیدو زما دې په خدای قسمي کم پرېږدم چې درنه مې پرتګونه نه یویست ستا په پاکستان کې شرافت او معزز هغه خلقو ته ویلی شي چې د چا ښځې او لوڼې بربنډې ګرځي څوک د خپلې ښځې نه نه خبر څوک د خپلې لور نه نه خبر څوک د خپل زوی نه نه خبر دا ستا د ملک معزز خلق دا تاسو مونږه ګیرو والا پرتوګ اغوستو والا دا کمینه چې په خپلو کې کینی مونږ ته رزیلان وایي د پاکستان لوی کمینه او لوی رزیل هغه لوی سرمایه‌دار د دروغو مزه لنډ یو سړی وغټ نو سرمن باندې به دا برې ته داسې غوړې کړې چې راوبوت حجره کې به بټیاران دا ناست هلکه سدي خوړلي خان ساګ مې خوړلی تاسو خوړلي خان غټه غوښه تاسو خوړلي جی دال مې خوړلی دته به خان تاسو خوړلي ړوند دي وګوره دا دوی دسې کوي کوم خیال کړي دسې دی هغه بریتو والا کوي چرته کشمیر فتح کړی په روسي ورمنډه کړي کینه خدای دې خوار نه کا او د ناقې په سړک تازان نه ډبنګې جوړ کړي دي یا د ناقې او دغه په کلی کې ځان نه ډبنګې جوړ کړي دي څوک درته سوي لري چې دا چل مکه وا پارام کینا دا چل لک ایو سړیو خزو تراغه خزو تویل خزو کشمیر لازم خزو ورتل ممال ته خو جنگ دی زم پاتې کېږم نه ویل مزه زما او دا اندوان به داسې او داسې چې ټول قیمت خزو زنو الله دې ملش چې کشمیر ته تللی او د غره په خوا کې ولاړ دی او دا د توپو غړمبار دی نو چې غړم شي کله د یو کاڼي لاندې سر نه باسي کله بل غړم ته په دې کې وی کته چې یو خر ولاړ دی او واخه خوري نو دی وی چې یا الله دا خر څنګه بیغمه ولاړ دی واخه خوري او زما اړوس کاش کی خدای چې زه خدا خر وې لګ بیغمه خو به وې په دې کې چې یو سات تیر شو په اخرم بم راوغورځېدو چې غړم شو خر یې والي زولو
چې وی کته وی یا الله شکر دې چې خر نه ما نو تاسو د خزو پهلوانان یې او د خزو ترزن یې د کلی کوڅه کې ځان نه پړانګ جوړ کړي دي تاسو ترت ناغه سړی برته دادا چل کولو او چې ګورئ نو پولا زرد فرنیان ماکوتیان خلکو به چې بریته توکته نو رښتیا ده بریته غوړې وي اجره کې ناس ته او دا غریبان ته غیر چاپیر ناس کینو زوی په منډه منډه راغې وی چې بابا وی تا به چې په بریته غوړولې سرمن خو پښو یوړه دی ورته وی چپ شپ یاره دی غرکشه وی والله کټو کې کوم مور مې راته ویل چاله سرمن پښو تختونه نو نوکران ورته وی چې خان بریته بده سرمنه غړول موږ ته بده وی چې پولاونه مې خور دیکھو ګورئ د بیروپیت راز علی الدوام نه پاتې دا به تاسو له ناصر خان اسلامی کیسټ هاوس بیرون کچهری گیټ اشرف روډ سرای فقیر خان پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي دار سواله ټکیږي چې د ملک قانون قرآن او حدیث چې د ملک قانون قرآن نو سلویخ کاله د پاکستان حکومتونو چې اسلام کم په شرمونو او شرمولو الله دې امان را کی دومره په 200 کاله حکومت کې پیرنګیانو نو لکه دې د پیرنګي پر کټیانو جوړ آریو اوس موجوده حکومت کو ګوره اسلام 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 ډلم لګیا دی اسلام اسلام پته نه چې اسلام دې چغیدی پته نه لګی آیو بادشاہ کور کې د دوبی خزراله جړل چې جړلې بادشاہ خزه ورته ویل چې ولې جاړي ویلانډې مړ د بادشاہ خزم په جړل بادشاہ کور تراغه خزه ولې جاړي ویلانډې مړ بادشاہ په جړل اوس پختل نه کې ویلانډې څه بادشاہ بار راغی دربار ته چې بادشاہ په جړاو لکه زمونږ صوبه سرحد کې گورنر صاحب جاری نو دا وزیران کو ور سره مخم وي او یاله د پارلیمنت دغه دا څه دی میټینګ دی د پارلیمنت تاسو د خپل پارلیمنت کتلې دی پارلیمنت دی پارلیمنت بادشاہ دربار کراغه په جړانه وزیران جرنیلان د څه ولې جاري وی چې لنډې مړ او وی په جړانه کابینه را له څه ولې جاري وی لنډې مړ دی او وی په جړانه یو په کې تاسو په چې دا لنډې دیسو خبر نه یو بادشاہ جړل چې لنډې مړ دی نو مونږ په جړانه بادشاہ نے تاسو لنډې سوکو وی چې نیم خبر خو خزه نه جړل چې لنډې مرده زم په جړل بادشاہ کو تراغه خزه ته چې خزه دا لنډې سو په ټوله بادشاہي په جړل وی خبر نه د دوبي خزه جړل چې لنډې مرده نو زم په جړل چې د دوبي خزه راوخته دی اختی وزره لنډې سوک ده ټول سلطنت جاری وی لنډې زما د میړې او خرو امر ده سبا چل پتہ نہ لگ اسلام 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 ډول لګیا دي کدا دې را روان دي کدا دې را بشي کدا دې را اسلام دې خبري ټول دروغ ایمان پیدا کړي کده سملې منبر در تراغه او درته وي چې اسلام دې را بشي نو که ایمان ځان کې لړۍ د دغه ګریوال نه ونیسئ او په دغه خوله یو سو کوئ چې دا خوله والا د وینو ډکه که وزیر درته راغی او درته وزیر له خو تاسو ټول ټوکری ټوکری کړي او زمونږ وزیران امریکې ته تللي دلته به استقبال تیاری کړي ته به وګورئ دا
دا بے ضمیره قوم دا بے لکۍ چې دي دا به زرګونه خلک روان چاله امریکې نه راله. امریکا څه کعبه ده؟ امریکې غوندې رزیل ملک به په مقدس مکه باندې دا خو مونږه داسې شی فرض کړی دی د خدای دین ټوکې لوب مسخرې د خپل طبیعت دین. ایو پیرو یو کلی ته تللی و کلی کې څه ګوري چې ټیپرم په 2 پیسې سیر دي او زعفران او سوچه غوړیم په 2 پیسې سیر. اوهو یلکه دا خو شهر ناپرسان دی. سوچه غوړیم په 2 پیسې سیر، ټیپرم په 2 پیسې سیر، گازریم په 2. پیروی مرید ته چې بچیا تخته دا شهر ناپرسان دی او الله که پکې گیر شو تپوس کولو والا بسو. مرید ډېر مانداو هغه چې حضرت لږ به ایثار شي ډېر مانده مو دا سوچه غوړي ډېر ارزان دي چې لغوندي او خرمه چې خشم هغه سوچه غوړه خو به خوري خو سټ بدی ګسیم خوري. وې چې نه صاحب لږ ایثار شه په ډېر خبره چې ایثار شوی دی نو شیخ صاحب شورو په کړی دا او چې میاش 2 تیرې دې شیخ نراسه کټه جوړ شو چې بیا به پملا کټ راته. بادشاہ اوس حکم کړی په یو سړی باندې چې دا پانسی کوي. هغه سړی مانداو په غاړه کې هغه کړای نه ټینګي دا. بادشاہ ته راپورټ شو چې دا سړی خو مانده دی او په دې مړی کې کړای نه ټینګي بوټه تی بیا وځي. بادشاہ وی چې بای دا څه ضروری ده چې هم دې پانسی کوي چې د مړی کې کړای ناراضي غټه مړی ولا وګوري خو یو سړی مړ کوي اور څوک چی ګرځي سپایان ګرځي غټ سړی لټي چې وې کته د پیر سے مرید باندې او وې والله د مړی ولا فټتا راوی دی شیخ ولا لکه ورور کړای د بل چا په مړی کې نه فټ کیږي. وینو ما سکړی دی بیرام غر کاشا وې سدي کړی نه دی الته کړای په بل چا کې ناراض کړی دی سدي او کړای پتا فټ کی پیر لراغه چې غرق شو اوس ما سکړی دی چې وای کړای په بل چا نه فټ. وې ما چې درته وی چې 2 پیسې سیر سوچا وړي خو خوري او سټ بدی ګوسی هم خوري. وی پیرا خدای ته ګور او چل کاوه نو پیران خو ډېر خيار میکړ ډېر خيار زری شارتم ډېر خپایم چې ما ځان مولا کړم ډېر خپه چغی دی او سوري دی او بد ورځي دی او سبا جګړې دی او جیلخانی دی او په لوی غم اخته کزان می پیر کړه ودا سي مذهب کوله لوی خوان به اوس خو سبا په قهر راختی د ټریفیک د سپای غونډه کا خزر روانه چې ما کجنه را روانه ما کالکان را روانه ما درې لارې بلاک کای درې والا درته کنځلې دوست خایا چې دوست بدی سو پیر له کا خزه ورغله په سر ولا اسرا کاږي الله دې نورم خکا زه کجینه ورننه واتم پسینه مینا ورته الله دې نورم خکا اجي آسان شه مال دې پیسې دي خوراکونه دي سبا ها کود مولا توپ ګران کا نو پیران ډیر خياري اغا ورته اوس می خلاصوا و بداس چلله چې سبا لا د 500 دا کړای دا پیری ورته وی چې تا نه مخ کې به په زور منډه کوم او بیا ته په معنا مخ کې ور منډه کوا زبته ته به سرهون خلو بادشاہ به یو تپوسو کې زب یو خبرو کوم استادان بخلاش
چې سهار شو بادشاہ راغی چې سړی پانسی کی د پیر په دې کړای ورمنډه کړي مرید په ورمنډه کړي دواړه په پرزونو دی یو وځ په ورزم بل وځ بادشاہ دا چل څه دی پیر ورته صاحب په باطن کې مې ولید چې په دې کړای کې جنت دی چې د چا غاړه تپری وته نیغ به جنت ته ځي زدي مرید ته ویم چې زه جنت ته ځم او دی وی چې نه ځم دا جګړه د زما او د بادشاہ ورته وی چې تاسو دواړه په آرام کې نه جنت ته ځو ولې نه ځم زوالي نظم کړه بادشاہ په خپل غاړه کې چولې ده او د خپل خلیل اډر ورکړي راکاږي او جګړه شوه دی سټیالتا پیروي مرید ته چې تخته بیره د غر کا شزان د اخلاص شو او ما ته وګورئ په دې زمانہ کې بدا بدبخت قوم د پانسای کړه ځان ته په خپل اچي په خپل شهرنا پرسان دے اس پتہ پکې نه لګي اسلام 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 پنځه کال وشو اسلام اسلام په ټي ټي کې دمانم لګیا دي اسلام اسلام دې په یو بل خبره ووري تاسو دا شپانرونه یو شپون مړ کېده زامن ورته بسم الله الرحمن الرحیم هغه ډر ازامن ورته اشهد ان لا اله الا الله هغه ډر وته د اخر مخ ته پتن لرونه ده کور د چا آباد شو بیګاله بچراغان د چا په کور کې وخر مخیا کور دې وران شنو په قرض دې کارتوس هغه ستو تاسو بنی آدم یې یعنی تاسو پښتو دار زاده چارسده کې می تقریر کول مال تاسو کې نه چې منګه پښتانه منګه پښتانه منګه مالغه وخت کې منګه پښتانه چې زمون خزه د شپې په یو بجه د سلیمانه یوازې را رواني منګه پښتانه لورم چا کرش پکړی بیا سار چرته تلې وی دیګا سیلای کرم شپه ها سیلای کرم شپه که سویلی کرم شپه یعنی مونږه پښتانه کینی شرمېدلو کې پښتانه پښتون خدای دې داسې څوک نه شرموي لکه نن چې مونږ شرمېږو مونږ شرمېږو نو ستا ډز به د سړیتوب په ځای کې ونه ګورې راشه که نه که د ډزو شوق دې دی د تورخم نه دی یو سړی هغه خزه ډېره ظالمه او بد کرداره وه نو هغه به یو زیارت لتله اول ته به دا دعا کوله چې خدای زما دا خاوند په دواړو سترګو ړوند په ټپ ړوند ولې چې زه څه کوم چې دی نه ویني ښځې وي چې زما دا میړه ړوند کا زیارت ته وی بابا زما دا میړه ړوند نو چې زه څه کوم چې دی نه وي خاوند به تاسو کولو چې خزه ته چرته دی چې دغه زیارت لازمه او دعا کوم چې خدای زما میړه لا ډېر مال دولت ورکې او ډېر داسې کې او داسې یو ورځ دا خاوند ورپسې پټ پټ تللی دی او د زیارت د پاسه چې کوم غلاف ورېدلی دی که نه بیا د هغه غلاف لاندې هغه قبر سره ملاس دی چې دا ښځه ورغلې ده وې زیارته بابا هغه ورته ځکه لاندې خاوند پروت و که ویلې وی ویل نن خو دې اواز هم راکړو
ویل زما دا خاوند په ټپوړون کا په دواړو سترګو ورته وی چې کور کې د زیړه غوا شته وی چاو شته وی هغه حلاله کا او 3 ورځې د هغې غوښه په میړو وخوروه نو په دواړو سترګو بړوند شي دا واپس کور ته راغلی ده چې څه ساعت پسې ورپسې خاوند هم راغلی دی ښځې څنګه چل دی ویل سړیه دا چاړه والا دا غوا زر حلاله کا ویل ولې وی نن خو هغه زیارت را سره خبرې مو کړې اوس ښځې ته داسې پته ده چې زیارت سره هم دی پروت و تاسو پوه شوئ غوږ کې دی غوږ دا هغې ته څه پته ده زما په خپل خیال چې د خندانه زیات دی خبرې ته سوچ وکړئ بیا به پې پوهېږئ نه غوږ کې دی حلاله که غوا حلاله کړه چې حلاله یې کړه یو ړومبۍ ورځ باندې چې په خاوند غوښه وخوړه وی ښځې زما د سترګو ته خو څه تیاره تیاره کېږي چپ وکړي په دویمه ورځ چې غوښه وخوړه وی ښځې دا تیاره خو زیاته شوه وی بس دا خو د غوښې در باندې اثر وکړو امید دی چې خدای به مونږ ښه کړي چې په درېیمه ورځ یې پې غوښه وخوړه سړي په سترګو لاس کېښود وی ښځې هېڅ راته نه ښکاري وی چې ښه بس ړوند شو خدای دې دا زیارت وایي دا د څه چل کړو وی چې بس ړوند شو به د نور کاره خو ووتمه خو ښځې بس داسې به وکړمه چې د دروازه کې به ناست یم او چرګان مرګان به شړم په دې کې څوک سړی راغلی دی کور ته دی ورته ویل چې راځه سړی په ټپ وړوند دی چې کش کش دې سړي اورېدلي دي کوتکې ورته راپرېښی دی چې په دا ځای سړی والی دی په ټکي مړ دی ښځې ورته ویل دا دې څه وکړه بیړه دې غرکشه دا خو دی کولنګي چرګ مړ چرګانې ډېرو په کور چې څه ساعت تېر شوی دی دویم سړی راغلی بیا دې سړي په کوتک والی وی دا دې څه وکړه ظالمه دا خو دی هغه انګریزی چرګ مړ مړه ها چې په دې کې څلور برابر چې څلورې برابر کړه خاوند ورته سترګې پرانیستې دي او ښځې ته وایي چې زه خو جګ جوړ یم تا دې دپاره زیارت ته تلې او دواګانې دې کولې چې خدای زما میړه ړوند کړي چې ستا څه خوښه یي چې هغه کوې زه اوس د هر څه خاونده ستا سر وخوري خو دا مړي اوس لرې که چې پې هم نه نیسي څوک سړی راغوښتی دی په 100 روپۍ چې دا مړی یو څه دا یو او سیند کې وغورځوه چې هغه یې وړی سیند کې غورځولی چې راغلی چې 100 روپۍ راکړه مړی مې یوړ ویل هغه خو بیا راغی هغه مړی دا دی پروت دی بلې ورته دروازې ته کړی و چې هغه یې اوچت کړی وړی دی چې بیا راغلی وی هغه خو بیا راغی ظالم بلې ورته 4 واړی چې پې لیږلي دي اخیری چې لېږلی دی وی هلکه چې دا ځل در نه را نشي ګوری سمې غورځوه سیند ته چې د سیند په غاړه یې دا مړی غورځولی دی چې ګوري یو سړی ناست دی د سیند په غاړه جامې وینځي وایي ویل ته بیا لا راوتی جامې وینځې هغه یې مړ کړی چې داسې په غاړه روان دی یو ماهیګیر روان دی میان نیسي وایي وی الله اوس میان هم نسي آیم مړ کړی بل یو غوتمارو په دریاب کې میانو پسې غوتې والې په هغې ور ټوپ کړی وی لا سر دې مړه اوچت کو آیم مړ کړی دی بیا راغی سړي ته یې ووی چې وروره اوس مې سمه صفایه وکړه جامې وینځلې مړی را په غاړې ته راوتی بیا مې ور وغورځولو مړ مې کړو بیا یې مایګیر په شکل کې راوتی بیا مې مړ کو بیا یې د غوتمار په شکل کې بیا سر نیغ نیغ کولو دې خوا راتلو بیا مې مړ کړو سړي وله 100 روپۍ ورکړه ما ته وګورئ که لږه مقل لرئ او سوچ لرئ نو دې نه به انداز ولګوئ چې په مونږ هغه د ښځې کار شوی دی او د هغه سړي کار شوی دی خدای میړه مې په ټپ وړون کې او میړه یې سړی ورسره فراډ وکړو او جوړې سترګې ړندې کړې هر څه یې لیده ویل زه څه وینم نه تاسو باندې هغه چل یو سړی
په خر به سره چلوله پټوله نو ملغلره بیا مونته چې ملغلره بیا مونته نو ولکې وینځله ناتې اولې ته وغورځېده لاړه اوبو یو دی اوس سرسام شو او وی چې پاکې نه پلیته خوا پاکې نه پلیته خوا که زه خبر وی چې دا به اوبه رانوړي ما به هډو وینځلی نه وی کور ته راغی مور بچیا څه چل دی وی مورې پاکې نه پلیته خوا پاکې نه پلیته مور والا ډاکټر راوست چې د هلک باندې څه چل دی ډاکټر والا علاج ملاج څه وکړو دا خبره یې نه هیره کړه چې هیره یې کړه مور والا پیسې ورکولې څو کېږي وې 100 روپۍ هغې وې دا 50 والا و 50 به بیا درکړه ویل زه 100 به بیا پوره راکړي چې ډاکټر صاحب ته لاړو نو دی مور دې زوی ته وایي چې بچی دا په تا څه چلو ویل ولې ویل تا چې وې چې پاکې نه پلیته ښه بیا ور یاد شو چې بیا ور یاد شو هلک بیا چغې کړې چې پاکې نه پلیته ښه پاکې نه پلیته مور هم سرسام شو ویل تپوس نه تپوس خو تپوس نه تپوس خو ډاکټر پسې سړی راغی چې راشه مریضان خو د یو نه دوه شو ډاکټر چې راغی چې وی کته چې دا خو د یو علاج مې کوله مور یم الټه پکې مې هغه زما 50 روپۍ راکورې عام لاړې ډاکټر چې دوی ته وکتو عام سرسام شو ویل 100 نه 50 خې وې 100 نه 50 خې که زه پوهېږم چې دا 50 بمزینو دا خو به مې اغستی نو قسم په خدای دی چې یو د بل نه بدتر یو د بل چې یو ځي او بل راځي ا د کپن او د موږي والا کیسه مونږ دا تیر ارمان کو چا خو خو کالی کپنی وستو دا د زن طلاق بچی خو پکې په داسې قهر په دې ملک اختی په داسې عذاب اختی ای مولا رب سبق ویلو استاد ورته لګي سار شه عقل زده کا ویل څه عقل زده کم ټول کتابونه مې وویل مولا شو ویل خزا په یو جومات ورغلی دی په جومات کې د پیر غوا په جومات کې تړلې وه د پیر غوا یې وه په جومات دی په منبر ناستی ویل دا کافر پیر دا مشرک الله دې د پیر دا مریدانو نه ساته او یا دا کوتکې چې ګرځي ډنچ کوپیان هغې رانیولې مرګ لیوالی دی خوله یې پې ټوله ماته کړه دی واپس لاړو استاذ ته وایي چې دا د کتابونه او دا د ملاتوب زما توبه ده ویل ولې ویل حق مې وویلې او مرې کم حق مې وویل وی کور دی وران شه ما چې تا ته ویلو چې لږې سار شه چې لږه قلم زده کړې نو بیا به حق ښه ویلی شي لږې سار شه اوس کښېنه یو کال د علم سره ټریننګ ورکړی سکال پس په مغه کلي بیا راغی او پیر دی او غوا یې تړلې ده دی په منبر کېناستو ویل وروڼو خبره واورئ د دې پیر د دې ګیرې په ویښتو کې داسې اثر دی چې چا سره یو ویښته وي ټول عمر به نه مړ کېږي مریدان یې راغی پیر ته وایي چې اوس موږ له ویښته راکړه ویښته وباسي ور نو ګیره به هم زما غوندې رنګی وه مړه ویښته خلاص شو مریدان ډېر پاتې دي چې ډېر پاتې دي ویل نه ویښته خلاص شو داسې وخت پې جوړ کړی ته پې داسې ورټوپ کړه څوک پې داسې خو چې مریدان ته پاسېده پیر یې چینګه خوله نیولې وه مړو ملا هم دوه خپلې او دوه پردی کې استاد له ورغی وی داسې چلو شو ویل ما چې درته ویل چې عقل زده که تم بچ شوې د پیرم بیړه تباه شوه او ځان دې محفوظ شو
नमाए मुलासिब लग अकल का लग सोच का फितवे चे वर्के सलगुंद जान के अहलियतम पैदा का पल शांतम गोरा वक्तम गोरा چې دا دې سړي خو مونږ ټول عمر 40 کاله دې خلکو دوکه کړي نه یو دا مولیان وای په ایمان کړي دي کنه مولانا شبیر احمد عثماني زړه پړک نه و چا دې د دې مسلم لیکو د لاسه چا دې کنه و چا ریو چا دې ول شری نظام وای په چې ملک راغی اقتدار سنبال شو ول کینه پارا مناسب چرته کور کمانه د موانستاوس دې خبرو سره څکار زمون په علاقه کې یو میر دی زه ورته تارپیټو یم میر مونږ دغه ته وایو دا د کمیټۍ چیرمین نه تارپیټو یو مولا باندې منډې ترړې ځان په ممبر را ممبر کا خو چامبر وای بیٹھ یار مسیحی کدھر دم بم پا ککڑیاں مکڑیاں کو تیرا ان کے کرنے کے ارجی تھے تو کیا نیغ ہونے هغه ته نو دوی مونږ 40 کاله استعمال کړی او ان شاء الله د جمعیت العلماء اسلام قوت او زور با ته وګورې چې په دې سرمایه‌دارو با ما درته مې جنې او نه ګرځولې نو دا ګیره به بیا ما په دروغه سات هغه ورځې د خبر کې पुलिस अफसरानों यो 2 सपायान په حوالات کې چوي مالک اولی ویجی دوی چانه 10 روپے رشوت اخسته مال خاوه مال خپکیږي خو به نه کوي او ټکي درته وکړو هغه افسر ته مې وی ول نجی ولی به خپکیږي ما هغه 10 روپے اخسته وی حوالات تلاړو او تا کرا چې پروند کینوانو لس کریټ راغلیو تب کم جهنم تزي پدې مې پوي دا ستا مور پسې خیرات کړو کستا خزه پسې خیرات کړو سپای 10 روپے واغسته کافر شو جیل تلاړو ٹھیک ده جی تا مال 10,000 او 15,000 روپے جمعات لراوړي دا په کومه خوشاله کی نو دا مغه خبره ده چې نظرانه نہیں سود ہے پیران حرم کا دیل چور چې رشوت شي مال چراشي شکرانه شي پیر له چور شي نظرانه شي پیر له چور کې نظرانه شي هغه ورځ راته چاوي دلته یو پیر دی د تبلیغ والا او خلاف پیر دی دا تبلیغی جماعت والا پیژنئ وې د دوی خلاف دی مال د دوی د خلاف وجه بل هیڅ نشي کوي خو تبلیغ والا دین مفت خی قرآن مفت خی حدیث مفت خی کلمه مفت خی منظومه مفت خی او پیران په پیسو خی تبلیغ والا دعاګانې خلقو ته مفت کوي او دله چې لاس ورکړي چې قربان دی شمع داونه به مې نه وبوځي اما سره رامداس کې یو پیر ناست دا اپریدي چې دي د خدای قمقل زه خپل اپریدی یم د خدای قمقل یو دا بارډر والا ډېر قمقل دي دا تاسو سره قلا کیږي دا د خدای قمقل دی دوی چې تنخوا والی نو راشي پالګر ته کینی چې لاس مې وګوره ډېر زر به اولدار شي ډېر زر آپ 15 پاوه نور کی دي چې جمعداري پکې څنګه اوه ورپسې لشل ورته کې جمعدار آپ 15 پاونر کی چې صوبیدار بکل شو بیا په بس ورپسې جو صوبیدار مړه تنخال تخلاص کی صوبیدار میجر شي دا د شیخ چلی تصور ده شیخ چلی او سره او چا سره په اتانه باندې کټوای د مستو په سر کړي وا په کرای ور سره وړا
نو په لار روان دی دا شیخ چلی چې په دې اتانې به کوم څه په دې به چرګ عالم چرګه به اگای واچي بیا به په بچو کې نوم ها خرصول را خرصول چیلای بواله چیلای به بچی خرصول را خرصول غوا بواله د غوا بچی پای خرصول را خرصول میخه بواله میخه پای خرصول را خرصول لسته میخه بشي زب ګجر شم بیا به خزا وکم چې خزا وکم اجرا کې بناستم غټ ګجر به زوی به می شوی یا براشه وای چې بابا زبم چې ها پچا کټوایل تلړکا سړی ورته وی بیړه دې غر کشه مستو کټوای دې ماته کا هغه ورته بیړه ستا غر کشه د ما ټول کور وران مونږه هغه د شیخ چلی تصور دی دلته یو ساينسدانو هغه زما عقل دا نه مني چې دومره غوندې کانه راوغورځيږي او اتی کی سوره دا زمونږ د ساينس ماستران چې دي دوی په دې لاره چیزونو داسې وکړي دا د کالج الکان غریبان دا مړه په پاکستان کې ملا تعلیم شته ویا به مې لیوانه شو په ترجمه باټینګ غړوای پاکستان نه خود تعلیم جنازه وته ده پاکستان کې ساينس کم زیاده ساينس خو په روس کې ده ساينس خو په چین کې ده ساينس خو په امریکا کې ده ساينس خو په برتانیا کې ده چې مریخ او نور اوس پوګمای سره خبرې کوي لګیا دي تاکي ساينس دې چې تر اوسه دی یو پیچکس قدر جوړ کړي د پردي ملک نه سپیر پارت چې ده امپورټ کې او دلته په ډیبره ته ټیټ کې سامان بار نه راغله تمام قابله هغه اوسپنه مسپنه ار څه چیسز وغیرہ دوی په ډیبری ټیټ کې یہ پاکستان کا بنا ہوا ہے پاکستان کا بنا ہوا انجن ہے ابھی تک کسی موٹر اور لاری اور جیپ کا کوئی انجن آج تک پاکستان نے بنایا ہے اگر بنایا ہے تو ہندوستان نے بنایا بحری بیڑه خپل چلیږي مونږ سره یو ځای آزاد دي چین مونږ نه رستو آزاد دي روس او امریکا تیریږي هندو مونږ سره آزاد دي بحری بیڑه او جنگي جهازونه جوړي لګیا دي مونږه سبا الہ مونږ سره جنگي توپه خوشتا کنه جنگي توپه خوشتا کنه دا ټینکونه به وړاندې کو کنه چې جنگ راغی کخې کو کین کیږي چې دا چې زما عقل کې ناراضي دا زما سمجھ کې ناراضي یا زمون په پاکستان کې اوس ز کمیونست لسم دولسم به ویلې ټیزن پاس وای وزه چې کمیونست زه چې سوشلیست نو یا کا زه هم ته سوشلیست یا کمیونست زه هم ته خاري بس خلاص اوس ته خاري نو زه خر سره خبرو کول ولا مولا نه ک انسان نو انسان ځان ته کمیونست یا سوشلیست په اسلام کې نه وي ٹھیک ده واکه چې روس نظریه هغه د خدای د وجود قائل نه دي دا کائنات دا په خپل جوړ دي د روس په دنیا کې یو چت او لوی طاقت ده صدر او برزنیف دا برزنیف چې پرون مردارې ده دا چارونی و مړی چا مړ روس ولې را خلاص نه کو خپل صدر چې مردارې ده دی خو خدای منی نه نو چې خدای نه منی دا برزنیف مړ چا کو نو ساينسدان کو کینکیږي کالج کې ګرځي د ونه یو کتا الکانو ته یو درېږي دا وګورئ د دی ونه ته وګورئ څومره غټه ده او میوه ته وګورئ وړه وړه ده د پیټه کدو ونه ته وګورئ وړه ده میوه غټه ده عقل دا وایي چې پیټه کدو دیونه کې پکارو دا میوه د پیټه کدو ونه کې پکارو دیکھو وګوره عقل دا یو تک شینامه په دا سر راوغورځي چې ټاک
کېناستو چې یا الله توبه یا الله توبه. هلکان ورته ویل استاذ ولې؟ وی خدای چې څه کړي ښې کړي، که دا د دې شین هم په ځای اوس پیټه کدو دلته ځوړند وی او راغورځېدلی. دا زمونږ د ملک ساینسدانان دي. دا به تاسو له ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس، بیرون کچهری گیټ، اشرف روډ، سرای فقیر خان، پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي. دا تصور ممکن راغی؟ کور ته او زیارت ته او ختم دی او 2 سپارې دي، او دا سپارې در پسې چې څوک وایي دومره کم عقل دی چې په 1 روپۍ تامړي پسې 2 سپارې وایي. 1 روپۍ ورکړې یا 2 روپۍ طالبان راولي ورکول سلسل شي او ورکې 2 روپۍ دا الټا خدای سره نور ټګي کوي. پریخي درته لکونه دي، د لکونو جایګیر او جایداد او نقد درته پریخوي او مولا په 2 روپۍ ټرکیاوي، یعنی خدای له دوکه ورکې چې خدای دا 2 روپۍ دي دا پلار مې پیو بخه. خدای وی خدا ستاسو هغه دا پریدو ورونه یې یو پریدو منګي کې غنم اچول، د غنمو زکات او لاندې ته 15 روپۍ خوي. اپریده زمه ما سينه چې اپریدي په خپش ز خپل دریواله اپریده ما او دا سينه چې اپریدو باندې جوړه جنډا والا ده هر چا کې خاو خراب شته. نه مثال نه کوټیان ټول خراب دي نو کا اپریدي لک خراب دي وکه دی لاندې اوس 15 روپۍ غيري او پاسه په غنمه چوری دی مولا لراغه چې مولا لراغه چې ملا صاحب چې زکات ته اخلاص مال دا قبول کړ غنمو مولا ول چډه راخدا قبول کړی او چې دا سه پیزار پورې لاړو بیا را پښې چې ملا صاحب چې ته ملا یې تیار ټیکاله خوري و دا 1 روپۍ واخلا دا غنم بیا مال راکه چې خپل کې واچم چې برکات پکې شي. مولا کې خیال کو چې بلا په چې است غنم څکه دا نقد روپۍ والا غنم ته یوړ چې کور ته لاړو خزه ورتل دا خو دې بیا راوړ چې واخلا خزه خدای په قران چې خدای مې مټاګو ملا مې مټاګو خدای لمم دوکا ورکړه او ملا لمم دوکا ورکړه. وی چې څنګه؟ وی چې 15 روپۍ را باندې د پیسو زکات و دا غنم را باندې د غنمو زکات و. خدای ویلی دي چې قبض پکې شرط ده. نو غنم ولاندې 15 روپۍ چې غنم ملا قبض کړو خو 15 روپۍ پکې قبض شو. نو چې قبض راغی غاړه مې خلاص شوه. اوس چې ما په خپل چالو کې ملا نه پر روپۍ واخستنو دې کې د اخلاص څه کار ده؟ تاسو پوه شئ؟ تاسو هغه یې چې پریخي درته جایګیرونه جایدادونه پیسې او بیا 2 روپۍ باندې 2 سپارې طالب لور کې په دې خدای له دوکا ورکې چې ګینه پیسې مې ورکې دا سړی قسم په خدای دې کې په دې خدای وبر دا پیغمبري منبر دی او زما د خلینه پکې هغه ګندوزي چې څوک حکم څه په کنزلو ستړی شو په بدو ویلو ستړی شو حکم څه پاریپور جیل کې هم په 73 کې نو دې اختر راغی وړو کې اختر دې قیدیانو پسې کورنا چا پسې وریجې رااله چا پسې سراله چا پسې سراله مونږ کې یو مرګره هغه پسې چرګان رااله الګ غوړو چې چرګان رااله نو سحر زه داغي بارک ته ورالم چې ورالم نو یو چرګ اوس بانګ ته ځان جوړی بانګ ته خو چې داسې आवाज غوندې आवाज دی او رستونه باد نو ما هغه مرګرو ته وی چې هلکه دا چرګ خو ناجوړه دی حلالې کوي هغې اوس خاندي چې خاندي نو ما ته مال ولې غلطه خبره مې وکړه چې ناجوړه دی حلالې کوي ویل ناجوړه نه دی مونږ سره یو سړی و چې ډېر ټوکي و د دې 400 و ډېر ټوکي و ا دې چرګ چېرته د شپې بانګونه وي نو هغه یې خوب ته نه پرېښود نو هغه تیلو بوتل راغستی دی او دې چرګ له یې رستو دا د
لوی او دسمات یې ځای غوړ کړی دی. نو چرګ به چې زور اذان لکولو نو وروستو به ترې باد وته. اوس به ځان ته خیال کوئ چې هغه د چرګونو نه دي که نه. ما ته وی چې دته بیګا فلانی خان دا چل کړی مالخا په خندا مې ځان مړ کو بس تېره ووت. سړی ما پسې بارک ته راغی چې راغی ما ته مولانا مالما ویلې دا ستا ملګری نه دی دا مولا. نو مونږ 4 مولیانو په جیل کې او 400 را سره نور قیدیان. نو مونږه تقسیم کړو چې یو به اذان کوي یو به اقامت کوي یو به امامت کوي. د جمعې مونځ ما ته حواله کړو چې جمعې مونځ به ته ورکړې. ویل مونږ مازدیګر کې د چمن ته راوځو هسې سیل کوو پام غلطه و چې ګورو دا ملا به په بانګونو شروع شي. ده سره مې چا د چرګ کار نه کړی پرېږدمی نه دې ملا سره. ما سړیتوب زده کړه. ویل والله کې پرېږده یا ورته وایه چې مونږ ناست یو نو بانګ مه وایه. اوس بانګ به څنګه نه وایي هلکه د مانځه ټایم چې راشي نو بانګ به نه. ماښام ټایم دی او مازدیګر کې مونږ ټول ناست یو. په دې کې چې دا امام صاحب داسې ودرېدو چې غوږونو ته یې ګوتې کړې دې سړي څادر لاندې پټ د تیلو بوتل راوړی او ده ته یې مخامخ ودرو. چې ویې درول هغه چې داسې بوتل ته وکته اذان یې په ځای پرېښو منډه یې کړه. چې منډه یې کړه څه چلو شو شاه صاحب؟ ویل تیلو بوتل نه ګورئ دی ښه مو دا د چرګ کار ما سره هم کوي. نیمه ګنټه مونږ مونځ نه شو کولی. خیالم راغی نو خبره دا ده چې دا ډېر پوه حکومت دی. څوک چې اذان لذان جوړ کړي رستو نه ورته په تیلو دا خاص ځای غوړ کړي. یو ګیدړ په پټي کې ګرځېده ګیدړ. نو یو کاغذ یې ولیدو چې اخبار پاڼه وه د بېنظیرې فوټو پې. ګیدړ راوچت کو چې او پرمټ راته ملاو شو. ټول ګیدړان یې را جمع کړل. ویلې پرمټ راته ملاو شو چې ګیدړان هر څومره چرګان وخوري څوک به ورته غږ سپي به ورته غږ نشي کولی. ګیدړانو ویل ها ویل او دا وګورئ دا پرمټ. په هغې وخت کې د وزیر اعظم فوټو. ویل راځئ د فلاني کلي کې چرګان ډېر دي چې په کلي ورغلي دي په چرګانو باندې دا کلي سپي ورپسې چې سپي ورپسې چې وي چا ګیدړ نه یې غوږ خوړلی دی او چا نه یې لکۍ خوړلې ده او چا نه یې خپې خوړلي دي او ګیدړانو منډې کړي. چې منډې کړې راله دې مشر ګیدړ ته چې ستا کور روان شه تا خو ویل چې ما ته پرمټ میلاو دی که سپي به غږ نه کوي. ویل خدای دې بنیاد وباسي د دې کلي سپي بېوقوف دي پرمټ نه پېژني.